له تېرې یوې میاشتې راهیسې په پاکستان کې بیا په خاصه توګه په اسلام آباد او راولپنډۍ کې د افغان مهاجرینو چې کوم ډیپورټیشن یا وطن ته د هغوی بیرته ستنولو هغه لږ کم شوي دي. یعنی د پخوا په پرتله له کوچني اختر څخه مخکې دلته په اسلام آباد کې په آیچوده کې اجي کیمپ کې روزانه مونږه د مختلفو ځایونو څخه خبرېدو، د مرکو نه، راولپنډۍ نه، مختلفو ځایونو نه افغانان چې کوم بغیر اسنادو ویزې ورسره نه وي یا ACC کارډونو والا و، هغه به دلته اجي کیمپ ته راوړل کېدل. لیکن اوس چې کوم دی په 100 کې 90% هغه وضعیت آرام شوی دی او افغانان چې کوم دی لږ په ارامه فضا کې اوس خپل ځان احساسوي. نو یو خو ګوري دلته په نړیواله سطحه د افغان مهاجرینو چې کوم مشکلات دي دا وجود لري. که په امریکا کې موږ او تاسو وګورو چې کوم تازه افغانان هلته تللي دي د هغوی برخلیک نه دی معلوم، کوم چې په پاکستان کې دي امریکې ته روان دي د هغوی برخلیک نه دی معلوم، یا که اروپا ته ځي، آلمان ته ځي، داسې نورو هیوادونو ته مشکلاتو سره مخ دي، په دوبۍ کې دي، قطر کې دي، ترکیه کې دي، البانیه کې دي. بل ایران وګورئ چې د افغانستان یو ګاونډي هیواد دی، پاکستان نه به تیر شو ایران به وګورو، هلته وګورئ بله ورځ افغانستان چې کوم پخوانی نظامي پیلوټ و هغه اور ځان ته واچو، ځان یې وسوځاو. مطلب دا مشکلات په نړیواله سطحه وجود لري، دا داسې نه دی چې دا صرف په پاکستان کې دي. بیا پاکستان چې کوم دی د نړۍ نورو هیوادونو ته په پرتله کې افغانانو ته همیش خپله غېږه خلاصه کړې ده. که دا اوس په افغانستان کې د جمهوري حکومت سقوط موږ او تاسو وګورو نو زموږ ډېری افغانان په ځای د دې چې ایران ته لاړ شي چې په ژبه مو ورسره پوهېدله، په فرهنګ هم ورسره پوهېدله، هغوی پاکستان ته راغله او دا په دې دلالت کوي چې پاکستان د افغان مهاجرینو لپاره همیش خپله غېږه خلاصه کړې ده. ولې دا چې اوس په نړیواله سطحه د مهاجرینو په باره کې پالیسیانې سختېږي، نوي ولسمشران راځي، نوي پالیسیانې راځي، نو پاکستان هم دلته خپل مشکلات لري، په مالی سطحه مشکلاتو سره مخ دی، داسې نور مشکلات به هم لري، دلته امنیتي مشکلات شته دي. UNHCR په خپله چې د افغان مهاجرینو تر ډېره وخته دلته ملاتړ کړی دی، اوس یې هم کوي، هغوی هم له مالي ستونزو سره مخ دي. نو دا مشکلات دلته طبیعي خبره ده، کله زیاتیږي کله کمیږي. نو انشاءالله امید دا دی را روان چې کومې ورځې دي په دې کې به د POR کارډ لرونکو افغان مهاجرینو لپاره اکسټینشن ورکړي او د دوی دغه چې کوم مشکلات او اندېښنې دي دا به تر یو حده راکمې شي او بیا آینده کې چې حکومت کومه پالیسي اعلانوي، کومه تګلاره وي، هغه به UNHCR سره هم شریکېږي، د افغانستان حکومت سره او د افغان مهاجرینو سره به هم شریکېږي. مننه.